بسم الله الرحمن الرحیم. پرون هم فایل ایکسپلورر آپشن شروع کړو د کوم ویو کې تر دې آپشنه پورې ویلو شو فایل فولډر دا آپشن هم ویلو. راځو بل آپشن چې دی هاید امټي ډرایو. ډرایو مې درته وویله چې دغه موږ سره ډرایوونه دي. که چېرته غواړې چې کوم ډرایو پټ کړې لکه تش ډرایو وي امټي څه معنا تش ته وایي. که دې ته چک وي نو تش ډرایوونه به ورته دلته ښیي او چې نه وي لکه کوم ډرایو تش وي او ورته به نه ښیي. دغه ایکسټنشن ته راځو. دا اوس مهمه موضوع دا ده ټولو کې په دې ښه ځان پوه کوئ. ایکسټنشن وایي تخلص ته نسل ته وایي. لکه ګوره دا د ورډ فایل دی دا د ایکسل فایل دی دا عکس دی جی پی جی. اوس یو ځای کې ته داسې مشکل سره سبا مشه مثال یو فایل تا جوړ کړی فولډر کې تا سره فایلونه دي لکه دا د ورډ فایل شو. دا مثال موږ سره د ورډ فایل شو ورډ پروګرامه. ورډ دا د ایکسل شو. دا همداسې پاور پوینټ شو. دا د افیس پروګرامونه دي آینده کې لولئ. همداسې نوټ پیډ شو. همداسې موږ سره ورډ پیډ شو. ګوره دلته ورته اوس ایکسټنشن ښیمه. دا نقطه خو ګورئ که نه نقطې نه پس ډي او سی ایکس دی دې ته ایکسټنشن وایي. خو دا ایکسټنشن د کوم فایل شو د ورډ فایل شو. دا پاور پوینټ دی نقطې نه پس پی پی ټي ایکس دا د څه شي فایل شو پاور پوینټ. نوټ پیډ نه لا نقطې نه پس څه شی دی ټي ایکس ټي. دغه شیانو ته څه ویل کېږي ایکسټنشن دې ته وایي. ښه د دې ایکسټنشن ګټه څه ده ولې پیژنو. ګورئ ځینې وخت موږ او تاسو سره د افیس پروګرام چې نه انسټاله که د هغه فایلونه وي موږ ته ټول په دغه شکل کې ښیي. د ټولو عکسونه به یو رقم وي. فرق به یې ته څنګه کولی چې دا د ورډ فایل دی که دا د ایکسل. ایکسټنشن ته به ګورئ ایکسټنشن ته به یې راځئ. بل مشکل څه وي ځینې خلک د یو فایل نوم چې بدلوي د ایکسټنشن هم ورسره پاک کړي. لکه اوس د دې فایل نوم به بدل کړو ګوره ایکسټنشن هم ورسره پاک کړو یس کړو ډایرکټ خپل شکل بدل کړو ځکه اوس دا نه پېژندل کېږي. تا ورته هغه مثال نسل دی ورته پاک کړو دی هغه قومیت دی ورته پاک کړو دا پېژندل کېږي چې دا د کوم خوا نه دی نه. نو هر وخت چې یو فایل ته اوس دا چې زه خلاصوم ماته داسې میسج راکوي کمپیوټر هم نه پېژني. کمپیوټر هم درته وایي چې دا څه شي فایل دی دې کې ته انتخاب کړه په همغې کې به درته خلاص کړمه. اوس کمپیوټر هم نه پېژني ځکه ایکسټنشن یې موږ پاک کړو که نه. نو ایکسټنشن کوشش کوئ چې کله د یو نوم فایل یا یو فولډر د هر څه نوم پاکوئ ایکسټنشن مه پاکوئ. لکه اوس همداسې وګورئ دغه عکس موږ او تاسو سره دا هم ایکسټنشن دی د دې هم ایکسټنشن تاسو وګورئ څه یې لیکلي جی پی جي. که همداسې موږ او تاسو راشو دا ویډیو ګورئ وګورو دا ویډیو ګوره نقطې نه پس څه شی دی ام پی 4 ام پی 3 دا هم ایکسټنشن دي ټولې که نه. اوس ګوره د دې زه نوم بدلومه ایکسټنشن مې ورسره اوس ګوره اوس نوم صحیح دی ایکسټنشن شته ویډیو پلی شوه که نه. اوس د همدې زه دا نوم بدلوم او ورسره ایکسټنشن بدلوم پاکوم. راځم دلته ایکسټنشن مې ورته پاک کو او دا نوم مې ورته ورکړی یس مې کو. اوس زه چې دا خلاصوم کمپیوټر پېژني نه. نو دا هر څه چې مثال تاسو چې کله یو فایل ته نوم ورکوئ ایکسټنشن پاک نه کوي. د ایکسټنشن یو کار دا شو. بل دلته موږ سرچ دپاره ایکسټنشن استعمالو دې ته وایي سرچ. سرچ څه معنا پیدا کول. سرچ وایي پیدا کولو ته. لکه تا ته وایي په ورډ کې ما یو تذکره یا یو مکتوب لیکلی دی خو نوم یې راته نه دی یاد خو ورډ کې دی. نو ته غواړې چې دا ستا کمپیوټر کې څومره د ورډ فایل دي د ورډ فایلز چې څومره دي ټول غواړي درته وښیي. لکه اوس ګوره زما کمپیوټر کې د ورډ فایلونه ښه ډېر دی دلته شته ګوره دلته هم شته. نو زه به هر ځای کې لټوم چې ودرې ورډ فایلونه چېرته چې زه دا خپل فایل پکې پیدا کړم. نو زه غواړم چې زما کمپیوټر کې څومره ورډ فایلونه وي ټول راته وښیي. نو تاسو څه وکړئ دس پیس دې سرچ ته به راشئ
ښه نوم یې درته دومره پوهېږي چې ورډ پروګرام کې دی نوم یې درته نه دی یاد نو بیا ایکسټنشن نه کار والی دلته اوس تاسو وګورئ د ورلډ ایکسټنشن موږ او تاسو سره څه دی ډي او سی ایکس دی که نه چې دا وخت د دې بدل کو ښه دلته دا موضوع پوه شوه ښه دا ایکسټنشن دې پاک نو دا واپس خپل حالت ته څنګه راولي ته پوهېږي چې دا د ورلډ فایل دی ایکسټنشن پاک شوی خو بیا هم دا کار وکړه نوم چې دې کله ورکړو لکه نوم مې ورکړو فایل نقطه او ډي او سی ایکس ولیکه ډایرکټ به خپل اول حالت ته راشي پوه شوې چې کله هم ایکسټنشن پاک کو اوس به چې دا به څنګه اوس جوړوم نو هماغه فایل ته لاړ شه رینیم یې که نوم چې دې کله ورکړو نقطې نه پس به څه ولیکې ایکسټنشن به ولیکې او نوم ستا خوښه ده خو هر څه چې د ورکړو خو نقطې نه پس ایکسټنشن ولیکه واپس به خپل اول حالت ته څه شي ری به شي اوس دغه ایکسټنشن دی مثال زه غواړم چې ما سره د ورلډ فایلونه ټول راته پیدا کړي نو ایکسټنشن د ورلډ څه شی دی دلته اوس وګورئ د ورلډ ایکسټنشن نقطه ډي او سی ایکس تاسو به څه وکړئ دلته ورته ولیکئ نقطه کلیک نقطه ډي او سی ایکس ګوره ډایرکټ چې څومره د ورلډ فایلونه دي ټولې پیدا کنه وګوره د کې د فایل ولټو تا ته د دې ګټه اوس شو ټول فایلونه تاسو سره د ورلډ منظم شو کنه هر ځای کې چې پراته دي ټول درته په یو لیست شکل کې راوځه کنه بس لټوه چې فایل لیکم یو دی نو ګوره ایکسټنشن دلته اوس موږ سره په درد وخوړلو نو ایکسټنشن دغه سرچ کې چې کله دې ځای کې تاسو یو څه سرچ کولی شئ لکه زه ورته یم چېرې ورلډ کې یو فایل دی دلته اوس ګورئ یو فایل زه پیدا کوم مثال د ورلډ یا د ایکسل لکه زه ورته یم دلته یو فایل مې سمپل جوړ کړو د ورلډ نوم مې ورته ریپورټ ورکړو زه ورته یم د ورلډ ریپورټ فایل راته پیدا کړه ځای راته نه دی معلوم خو شته دی نو ایکسټرام دلته راشه سرچ نه کار واله څه ولیکه ورته راشه دلته ریپورټ ډاټ ډي او سی ایکس نو ډایرکټ که چېرته فایل سرچینګ کې روانې ګوره دا علامه چې داسې تېرېږي دا شنه دا بیزي دی تا ته پیدا کول کوي چې که ودرېږي دا ورلډ دا فایل زه سرچ کوم کوم ځای کې دی نو دا به داسې پرېږدي نه چې دا خو نه پیدا کوي دا خپله سرچ روان دی رو رو یې درته څه کوي سرچ کوي نو ایکسټنشن دغه شي ته ایکسټنشن وایي نقطې نه اخواته چې څه شی مخففات لیکل شوی وي دا د هغه فایل څه شی دی ایکسټنشن دی موږ ته اوس ګوره دا روان دی دا ایکسټنشن ته وایي چې درته ونه ښیي نو همدې کنټرول پینل ته راشه فایل ایکسپلورر ته راشه او دلته راشه ویو ته او دلته چک ولګوه دلته چې د چک ولګوه اپلای کړو اوس وګوره کوم فایل سره ایکسټنشن ښیي نقطه ورکه شو ایکسټنشن دې ټول هایډ کړو ورته که نه اوس دلته راشئ وګورئ ایکسټنشن موږ سره څه شو هایډ شو دا وګورئ دلته وګوره ایکسټنشن شته نه اوس که ته نوم پاک کې ولیکه بیا څه نو مشکل نشته ایکسټنشن نه پاک کېږي ځکه ایکسټنشن یې څه دی هایډ دی نو که غواړې ایکسټنشن درته وښیي دې ته به ټک مارک آن کړي دغې نور څه داسې د کار نه دي خو یو اپشن درته ګوره دلته دا هم هایډ پروټیکټ اپریټنګ سیسټم فایلز ځینې وخت مشکل داسې موږ او تاسو فلش ډک کړو یو ځای کې لاړ شو فلش ډک کړو راوړو خپل کمپیوټر کې ورکړو څه پکې نه ښیي ښه ډکي څه نه ښیي دا وایرس دی داسې وایرس دی چې د وینډوز فایلونو سره هغه ستا فایلونه چې فلش کړي یا پټوي د وینډوز فایلونو سره ستا فایلونه څه کېږي پټېږي نو ته چې دا فلش خو ما غیز نه ډک راوړه دلته یې راته نه ښیي نو بیا که غواړې چې فلش کې هر څه شته نه یې ښیي تاسو بیا دوه کاره به وکړئ فایل ایکسپلورر ته به راشئ هایډ پروټیکټ اپریټنګ سیسټم دنه به چک ایسته کوي یو کار او شو ته به چک ولګوئ که چېرته هغه فایلونه د وینډوز اپریټنګ سیسټم څه ته وایي وینډوز ته وایي که نه په اوله ورځ مې تشریح کړې ده که چېرته ستا فایلونه معلومات د وینډوز فایلونو سره پټ شوي دنه به چک ایسته کړي او شو ته به چک ولګوئ چې هغه درته څه کوي وښیي میموري کارډ کې داسې مشکلې فلش کې وي ښه ډک وي نه ښیي نو دلته به شو ته ټک مارک لګوئ او څه نه به ټک مارک ایسته کوئ هایډ اپریټنګ سیسټم دې نه به چک ایسته کوئ شو ډرایو لیټر څه چې پرېږدم دا ګوره اوس دلته تشریح ده ټوله شو ډرایو لیټر څه معنا دا ډرایو لیټر مې درته پرون ویلو که نه چې نوم دا څنګه بدلو دا ډرایو لیټر زه ورته یو ډرایو سره مخه نو شو ډرایو لیټر نه چک ایسته که اپلای که اوس وګوره ډرایو لیټر درته کوم ډرایو سره ښیي نه ان لیبلټ والیوم داسې نوم به اوس ورسره ښیي
که غواړې چې درته یې وښیي نو دا ټیک مارک آن کا اپلای کا واپس به ورته څه کوي شو کوي به ګوره ښه نور څه داسې نشته دی ټول تشې ده سرچ خو مې درته وویلو په سرچ پوه شوې دغه ځي ته څه ویل کېږي دته سرچ ویل کېږي ډېر استعمالیږي سرچ هر څه چې سرچ کوئ دلته یې لیکئ سرچ معنا پیدا کول ځای درته نه دی معلوم خو شته بس ډایرکټ سرچ کلیک ګرځېدو نه به خلاص دلته اوس وګوره ډایرکټ یا فایل موږ ته پیدا کړه دا بل نورې ولې پیدا کړه ځکه دا ریپورټ لغت دکې هم تکرار شوی دی ځکه یې دا نور هم پیدا کړه نو په دې شکل تاسو سرچ کولی شئ بیک کنټرول پینل ته موږ او تاسو راشو بل اپشن موږ او تاسو چې دی بټ لاکر دی نه دومره نه دی